ڈاکٹر صاحب، پاکستان منگا ددی متعلق ڈیر زیات چکم دینو، چونکہ ملک تے منگ وطن دے او منگا چکم دین ددی پا اپا چا خبر اپ پدی دی سر پا خفگان کی ہم ز منگ جون دردی کی ددی پا خوشحالی کی منگ خوشحالی گو کو گورو نو سور ج وڑان دے چکم دینو یو پورا نریوال کچ باند یو گولڈ میڈل را خاغ یک دم د پاکستان ٹول ہر سے ہیر ک غریبی دا ہر سدی سڑے پریشان ہو یو صرف اگے سر یک دم سڑے خوشحال شون دین منگا نظر لگو چہرہ کا لگ شانتے ترقی پاکستان میں داخل بسمر دئی جن بسمر آسان چھ ابار منگا رازو پدے آڑا چھ اول نئی پختنا چھ ڈاکٹر سے پاکستان سنگ وجود کے راغ ہے ددی پاڑستہ سلم دے د قدرت یو نظام دے کم قامونا چھ پخپلو کی او خپلو چم گاون کی انصاف یقینی کی پس صحیح لارو روان شی او ایمانداری پکی راشی نو خدای پاک اگی تا یو مشترکہ انعام ورکی او اگی تا ازادی ہوئی نو دا ازادی زمونگا دا ابتدانا لگا نیمگڑے وا نو اول خو ازادی دا جو خوشحالی خبر داو زما پا خیال ہر زی روح چی دے نو دے ازادی غواڑی او دا ازادی ورس چی دے نو دا مبارکی دا نو منگا ہم دا دے افغان ٹی وی دلورا او دزان دلورا دے ٹول قوم نو مبارکی ورکو چی دا ازادی یو بل او رزی نصیب شوا دا نو لسم سدے دا غرنبے یو سو اشری چی وی نو دغه دو جنگونه ولیدل یو رومبی جنگ عظیم او بل دویم جنگ عظیم دغه پیرنګي ډیر زیات کمزور کو او خاص کر د هټلر حملو چې دی نو برتانیا ډیر کمزور کړي وا او په برتانیا کې دننم په دې باندې چې څوک د تاریخ نه واقف دی خبر دی چې د کوئین او دا کنگ فیملی چوا اگی دا لارڈ ماؤنٹ بیٹن پا دے فیصلہ پانے دے سخ خفو چی ہندوستان ازاد کو او اگی وی چی کچھرے دا کوئین پا زائے دا اگی اگا لیورو اگا چھرے دا پاتشے وی باچا نو بیا دا ازادی گرانا وا خو کوئین چوا او لارڈ ماؤنٹ بیٹن چوا نو اگا دی گنی چی دا بری سہیر زمونگ نا دی دلاست تلے دے یو وجہ دا گوا دویم وجہ داوا چھے موہنداس گاندھی ابوالکلام آزاد خاکسار تحریک علامہ مشرقی صاحب دی باچا خان بابا او دا بر صغیر ڈیر ویل وے خلق چھے اغیم دا آزاد غرضیان خو دا بر صغیر دا قوم چھے دینو دا سے بدقسمت قوم دے چکا پیرنگی چرتا تلے دے کہ چرتا بل دا سے قبضہ گر تلے دے نو اگی خپل پوج بو تلے دے او غبل وطن قبضہ کرے دے دا بری سیر واحد وطن دے چی منگ دا کرائیس پایان شوی او دا غیر دا پارا خپل رونا وجلی دے نو منگ یو منفی کردار دا کرے دے او ازادی د دغه مشرانو او دغه وخت مخلص خلق وو نو د اغي د مهنتونو برکتو بل خو د برتانیي کمزوري وو چې اغي په مشترکتو غبانې مونږلا ازادي راکړه نو د ازادۍ غ تحریک کامیاب شو او مونږه ازادي وګټله نو آزاد خو مونږ شو خو د ازادۍ چې کوم فروٹ سی جی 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 کمی خوشحالی جی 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 آقا زمونگا نصیب نشوی صحیح نو خلق دا سوال کولی سی چھ نور و قامون و ازادے اگٹلی آقی خوشحالی اگٹلا آقی ترقی اگٹلا خب منگ ازادی اگٹلا من خوشحال نشو منگ ازاد نشو صحیح نو دے مشران یو وجہ خی نور وجہ بیمی خو در طول نا بنیادی وجہ دادا چھ امام خمینی یو تحریکو چلو پا ایران کی صحیح در شہنشاہ ایران خلاف در شہنشاہ ایران او تختید دا ملکا او در خمینی حکومت جوڑ شو دل تے چھا تحریکو چلو در ہندوستان در آزاد تحریک چھا او چلو نو دا اخی خو پا ہندوستان کی حکومت را گئی خو پا پاکستان کی جدا آزاد تحریک چا چلو لیو نو التا دا چا حکومت را گئی آیا دا اخی خلقو نمائندگی پا کیوا چھے دا کمو خلقو قربانے وی دا کمو خلقو
محنتو دلتا فرق شوی دی سی او دغه فرق د وجه اغه اخلاص په قوم کې اغه مرپاتې نشو مونږ د بدنامولو کوشش وکړو مونږ ننوم په دې وطن کې چې یو خو مونږ د ازادۍ خبره کوو خو بل خو چې په یو سړک باندې مونږ ځو په 14 اگست باندې او یو سپایي کې هغه ته له مخې راشي او تا ته وایي په دې سړک باندې ځي او ته ورته وایي چې یار جدن 14 اگست دی ته وایي تو کیا هوا تو ورته وایي نه 14 اگست دی 14 اگست څه مطلب دی او دا زما قومي سړک دی اگر ته وایي اجازت نشته په دې باندې ځي نو مونږ ته یو درد وشي چې آزادي نشته دغه رنګې که تاسو وګورئ یو استاد په خپل اداره کې انصاف نشي مونږ یو جج چې انصاف ورکوي هغه یریږي یو وکیل چې دی هغه محفوظ نه دی امر آیا محفوظ نه ده امن په صحیح معنو کې نشته میرٹ په صحیح معنو کې نشته انصاف په صحیح معنو کې نشته نو په دې آزادۍ کې خوشحالی نشی رات لی لکا دری و او یا کالا دا پاکستان دا جوڑی دو اوشو او کنن مونگ شف شف کو او شفتالو نو آیو نظام ما بخیال دا دی ملک سر مونگ یا تے کو